مجھے وینو سوشل میڈیا دور دی شایسته شایسته زبانان بی الله رب العزت با ډیر پیسی اور کړی وی ډیر موټران بی اور کړی وی زه خو خپل د موټران سولیر ما قیمتي قیمتي موټران چې زما ورور ډیر کسانی وسم نه لري هغه ور سره وی د الله د رضا لپاره دی د خلکو زړونه ګټي خدمتونه کوي مور بچان کورودان چې زموږ په اصطلاح کې مور ماینه ورته وایو دا غي د پاره نه ګټي دا غریبانو دا غ بیوسه دا غ بیوز له خلکو د پاره ګټي چې په هغه کې د الله رب العزت ډیر لوړه ستره او شایسته رضا شامل وي.